بسم الله الرحمن الرحیم. تیر لیسن کې مونږه وګتل چې را وینډو کمانډ پرومپټ په ذریعه یو اس بي څنګه بوټ کیږي او د سروفس سافټویر په ذریعه باندې څنګه کیږي. اوس نیکسٹ لیسن کې مونږ راځو سټیپ بای سټیپ انسټالیشن وکړو د وینډو 10 چې را سټیپ بای سټیپ انسټالیشن مونږ څنګه کولی شو. اکچولی ما سره چې کومه سیناریو ده نو ما سره ورچوال باکس دی چې په دې کې وسو کومه وینډو انسټال کومه. صرف انسټالیشن سره کار دی نو انسټالیشن باندې ځان پوي کې بس یو اس بي به سیستم ته ولګوي اور F12 بٹن به وخه صحیح شو بوټ د پاره او الته نه به یو اس بي سلیکټ واخلې او مخکې ولاړ شي صحیح شو. نو سټیپ بای سټیپ انسټالیشن د وینډوز به روان شي. وینډوز انسټالیشن به سټیپ بای سټیپ څنګه کیږي پریکټیکل دلته کې بیا تاسو ته کوم ګوره دې طریقې سره به سره شي یو سکرین به تراشي مطلب دا مخکې به انسټالیشن شروع شي. ښه نو ګوره ورته سیده انسټالیشن د وینډو 10 روان دی. سیم تاسو یو اس بي کې هم دغه شان دي تاسو سیستم ته کله یو اس بي ولګوئ انسټالیشن به روان شي. ښه دې خو ګوره بس زموږ وینډو انسټالیشن ان شاء الله فائنل سټیج کې دی چونکه ما سره چې کومه سیناریو هغه د اوریکل ورچوال ماشین اوریکل وی ایم ورچوال باکس دی نو په دې کې تاسو کتل پارټیشنز وغیرہ ما ونه کړې بټ ډایرکټ وینډو انسټالیشن شروع شو. ان شاء الله هغه موږ نیکسٹ دغه کې کو لیسن کې کو چې را پارټیشن بکې بسنګا اور مطلب دا مرچ کې بسنګا دا ټول خبرې ان شاء الله دې پسې بیا نیکسٹ لیسن کې کی وینډو انسټال شي دا غي نه پس. ها فرست ټایم زمونږ وینډو چې سٹارټ کیږي نو دې طریقې سره به صحیح ده. دې هو ګور سیستم ریسټارټ کیږي. فائنلی زموږ وینډو 10 چې کوم دی هغه انسټال شو. دا د وینډو 10 فرست ټایم چې کله دی لوډ کیږي نو دا هغه میسیجز دي پېښ شو. زموږ وینډو 10 چې کوم دی انسټال شو تاسو ګورئ همغه سیم سٹارټ مینیو ده صحیح ده. زرا زما پارټیشنز ته دیس پی سی کې صرف ما سره څه دي یو ډرایو ده کلیر ده. ان شاء الله العزیز موږ به نیکسٹ لیسن کې بیا موږ دا وایو چې موږ څنګه کولی شو چې د دې یو ډرایو نه موږ مزید نور ډرایو جوړ کړو. اب ان شاء الله العزیز نیکسٹ